لیکن کوم خلکو چې خدای رب العزت ته د هدایت توفیق برابر کړي الله هغه خلکو له ایمان نصیب کړي. موسی علیه السلام سره ډېرو زیاتو جادوګرو مقابلې له راځي. د جادوګرو فرعون ته ویلي وو چې موږ چې د مقابله کوو او د په شان یې کوو لکه د پړي نه او د لښتې نه مار جوړو او دا سړی موږ پړکول غواړو نو موږ له به داسې کپړې جوړې کړي لکه څنګه چې د موسی علیه السلام موږ له به لباس داسې راکړي لکه څنګه د موسی علیه السلام دی او موږ له به د بدن ټول حال او امسا داسې راکړي چې موږ د میدان له ورشو نو هر یو په شکل د موسی علیه السلام پټکې هم د هغه په شان والي ګیر هم د هغه په شاني کپړو طرز هم د هغه په شاني پیزار هم اچول یې د هغه په شاني او موږ ویو چې موږ هم پیغمبران یو. زمونږ د اسلام علما لیکي حقه رنګه د فرعون وکړو چې د کسانو ته لباس د موسی علیه السلام تیار کړ. پټکي ونه واغستل صدرونه ونه سپین واغستل سپینې کپړې ونه وکړې دوی د موسی علیه السلام په چهرو په شکل ځان جوړ کړ. نو چې ځان یې جوړ کړ عالمان وایي خدای پاک چې دې ساحرانو ته دا ایمان نصیب کوو وی مشابهت د موسی علیه السلام سره وکړو خدای د مشابهت په وجه ته ایمان نصیب مونږ او تاسو خو د خپلو پیغمبرانو مشابهت نه کوو که مونږ په دې ګیره چې کومې پېښې کوو ته به حیران لاړ شي چې خدای دا په ګیره کې دې ځینونه پیدا شو په دې سر چې کومې نخرې کوو چې خدایه نو د سر په ویښتو کې هم نخرې پیدا شو